stop cricket worker. Lana stop tennis wire. Lana stop cricket wire. Naka cricket zone. Mata ora la kadalate. Zama bachitar patardi. Tarata Yunus Khan cricket stadium jorde. Zar Quran kare de. Ta Mirali Bazar Uran Karede, Ta Chandole Bazar Uran Karede, Ta Sadre Makin Bazar Uran Kare, Ta Wana Bazar Uran Kare, Ta Rakzai Bazar Uran Kare, Ta Parachinar Uran Kare, Ta Tarakhel Uran Karede, Ta Bajor Uran Kare, Ta Intiai Tarihi Balam Bazar de Uran Karede, Ta Bare Bande, Felmuna Jur Shemidi, Was the Bare Alva Gora. Teso teste o namusia na shta de pachtun. Mang na de rozgar lere karede. Rozgar de rana kharap karede. Rozgar de rana las karede. Mang deri asuta wayo. Che pagheranga mung makana na waru. Mung makharanga kanam marketu na waru. Dede para truth reconciliation commission jorka. Kada khalatayi. Dagunari, Dagunaba PTM Kavi, Padang Bekavi, Pajar Bekavi, Barbar Bekavi. Bala Khabara, Dalta Yo Bemano SSP Rawan Warde. Ye police, Intiai Bawakar Wardi, Chepakhte Pakhtano Salahuddin, Masudam De, Ramat Khan Hande. Abbas Khan khonde ajim ter shavidi mar pakhtano ma khastidi abaw kar wardi de dalla ssp dumro pakhtane mar kridi 444 khori kardirdi acheri kardi rishta akho beshmeradi shar azardi chopi sodi ka chopi sazardi mungurtayo chedade kanun hawale ka che tsange danoro khalko ta sazawar kae قانون ده منظور پشتین ده پرشتا ده علی وزیر ده پرشتا چه فیار ور بنده کٹ کاوی نامی سیل تا چاوی چه وینیا کریه دا پا جلسا که وینیا کریه دا فیار ور بنده کٹ ته ای سیل ته نام چل موسین دا ور او ده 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 پرانشتا 444 کسان ملکا 444 چه سپیچا ملشی اغیم خلق تپوس کهی تپوس بیدر نکاو تپوس بیدر نکاو ستاد پلار نبیکاو پا دنگ بیکاو پا زور بیکاو دل پر بیکاو تم من کالی هم نشی کده من اخلالو کده من اخلالو دا ساره چار کلو پختانو بیتا کتلی ندی چه دا ساره چار کلو پختانو چه فیصله دا دا پختانو فیصله ده تاریخ وګورا چې د پښتنو فیصله څنګه وي نو مرګرو دستا سو ډیر ته ما خلو مون زم د مون مون هم کو یو خبره در تکاو کنه چې کله منظور پښتن تاسو ته د احتجاج کال در کوي هر په کوم ځای کې هم ته وي په هغې ټیم ته پېښور کې وي یا کوټه کې کراچۍ کې یا د پاکستان په کوم ګوټ کې وي نو ته به داسې راځې لکه نن چې راغلی ډېر مننه ډېر خراج تسي ډېر اعزاز خبره ده تاسو ته دا خدای روغ صحت او سلامتي درکړي وعلینا علی بل ملګرو ویډیو زیات نه زیات شیر کړئ چې د کالي او ګل خان ته پته ولګېږي ملګرو
ملیاریو او طلب منظور محمد شیر نورلا ترین زور احمد پشتون صدا سے گناہ نہ وکڑے دا خلق تد سے ناولا دا گندشکاری دا دا پاکستان پا عین کی دی سی دا پاکستان ہر شیری راولی علیدائی سی آگا پارٹی جوڑولائی سی تنظیم جوڑولائی سی دا خدا عین لانگی خبری دی اگر نہ توپک راخستی دی نی لرگائی راخستی دی نی میزائل راخستی دی نی بل ملک تا صدا سی کوی اگر خود مظلوم و خلقو زخمون چٹی اگر مز کراچی لراغلی و پر کراچی کے دل تزمر تنظیم را جڑولی چتا اس کم از کم دا خپل خلق سر را کڑی سی دا خپل استونز پر سر وخی آزائی دا دیل پار دوی دلتا نوٹفیکیشن جاری کو والی ویرے جوی چا پیش سوی دا مز پا جمہوری طریقہ دا پاکستان تر آئین لان دے لگی آئی والی مز نسرے کر کے باس آئی پہلا دا غزائزہ خدای کوچے لکھ لئی حال تا دا بلوچ ورونو سر یک جیکتی پہ ازار باندے چا اغلا پتا دی ورک دی دا اغول پار خلق و مظاہرہ کردے و چنگیز مری دوی دوی ور آغلی و آغایم پسی پردو کش پر رو آلکان حال تا بلوچ و پشتانو پہ اتجاج ناستو پا پشتون بلوچ صبح کے جنوبی پشتو خواہ کے چی منظور پشتون پہ انتظار و منظور پشتون برک لئی چی وارا لئی پہ ایرپورٹ لئی ایرپورٹ ایرا واپس گئی یارا پدی ملک حافظ سعید گرزیدائی سی یار ڈیر دا افسوس خبر ادا چی یا سولیز مبارز منظور پشتون نسی گرزیدہ پشتنو استاس دا حیثیت پاتا سوئی دی استاس مشر چوک دا غچی نئے لکوی فریڈم آپ مومنٹ زمرز دا آئین لان دے دا ہر شہری حق دی نوزا دا دے دا پارا یا شاعر ڈیر شایستہ شیر جوڑ کڑی دی دا ہندارو سوداگر پزور لشار باسی دا ہندارو سوداگر پزور لشار باسی پل شکل وی رولی دی بلا ہوندی چوک خالق زا پا دی موقع باندی دا کراچی مبارز ملگری تکڑا ملگری نورلا خان ترین تا بلن ارکوم چی دای رائے سی دی خلق و شکریہ مادا کی او خفل وینا واروی شیر بسم باشران بسم اللہ الرحمن الرحیم پی ٹی ایم گروپوں کی شیئر گئی ویڈیو قدرمنو پشتنو لکسنگ چتاستا معلوم دا دنن دا احتجاجی مظاہرہ زمج دا پشتون بلوچ صوبے حکومت چکم پرون کم ناروا عمل وکی دا هغه ناروا عمل په خلاف ده عزیزانو تاسو ته معلومه ده چې منظور پښتون دوه میاشتې مخکې د کراچی پښتنو او د کراچی د پی ټی ایم ملګرو د تخواست وکړي چې ته کراچی له راسه او دلته یو تفصیلي دوره وکړه نو منظور پښتون هغه دعوت قبول کی اسلام آباد کراچی سوراب کوټ دے کراچی سوراب کوټ چې زما د کراچی دوه ورځې تفصیلی دوره کوم بیا چې کله 25 تاریخ را ورسېدل بیا پر 24 تاریخ زه محمد شیر محمد الله او صدام دا ملګری رینجرز هیډکوارټر ته داخل ګور وغوښتو او موږ ته وویل چې موږ تاسو ته ریکوست کوو خواست کوو چې د کراچی حالات نه دی برابر او دلته په ایکسپو سینټر کې دفاعي نمایش لګېدلی دی لہذا موږ ټولې ایجنسیانې هلته اکټیو یو تاسو ته موږ خواست کوو منظور پښتون اووه ورځې تاسو لیټ کوئ وځنډوئ نو موږ هغه د دوی ریکوست هغه د دوی درخواست قبول کوي منظور پښتون د 25 تاریخو بجای بیا 2 دسمبر له کراچی له راورسېدی بیا موږ خپل هغه ترتیب شوي پروګرام چې کوم موږ شیډول جاری کړی و کشنی کشنی وړې واړه واړه پروګرامونه موږ شروع کړو اول پروګرام موږ په جونجار ګوټ کې کښېښوئ چې موږ یو کشنی وړوکی ورکشاپ کوئ
مر پولیس تا درخواست ورکی وطانی تا مر درخواست ورکی بیا دا ساوند والا و دا ٹینٹ والا رال اخپل سامانی ولگاوی مگر پر یو بجا باندی بیا دا دی سند پولیس امرو رو گشتل چراس ایس ایس پی اور ڈی ایس پی تاس سروینی بیا تر چلور بجو مشکن ولی و پر چلور بجو ادارا تویل چی یا دا ساوند اجازت نستا ٹینٹونا و کرسیانی پزور پور تکڑی مگر بیا هم منظور پشتون لاری جونجار گوٹ تا دا دی ہی دارو هم ولی دی دا ٹول پشتونو هم ولی دی ٹول کراچی ولی دی چی دا جونجار گوٹ پزرگونو انسانان دا دی استقبال تراو تو بیا مش در خواست ورکی بیا مش دا انتلیجنس دارو تا ویل چی بابا مش انتشار لمنظور پشتون ندی را حلی روڈ نبندی پچاپ سسپکی خبری نکی خپل قوم لراغلی دی خپل ولس لراغلی دی بے پا پکیرہ گوٹ کی دا غاہر با استعمال کا بے پا میٹرویل کی دا غاہر با استعمال کا آخری کی بیا دا سند گورنمنٹ یہ نوٹفیکیشن جاری کی چو منظور پشتون دی پٹا پٹ سند پریش دی او دا درو میاستو دا پارا پا منظور پشتون پا کراچی کی پابندی دا پا سند کی و بیا مجا پرین وائیو پر پاکستان پیپلز پارٹی باندی پر بلاول بٹو زرداری تا مجا پرین وائیو دا دی وزیر داخلہ باندی پرین وائیو پر فرات اللہ بابر باندی پرین وائیو آو یو انکرم و بشر زیدی باندی پرین وائیو چی دا دی پا کوششو دی اگا لیٹر واپس واقستی او دا خبر پا دادا وکا چی زمر سند گورنمنٹ پا دی ندی خبر چی دا نوٹفکیشن چا جاری کردی دی بہرحال مجھ پہ پی ٹی ایم ملگری ہمیں شوائیو چی یہ جو نامعلوم ہے وہ ہمیں معلوم ہے اگر مجھ پیزنو چی چاہ کڑی دی خود بیا مجھ دا پیپلز پارٹی با دوری تا سلام کو بیا مجھ دا منظور پشتون ٹکٹ ہو کئی لاری کوٹی تا پر کوٹا بانگی لگا سنگا چی محمد شیر مسود بیان کو پا کوٹا کی خود سیاسی خلق دینا دا چاہ حکومت چی دی خود مجھ افسوس کو بلوس او پشتون روایات لری دا دیر غیرتمن خلق دی دا بلوس پشتون پا کابینه کنن پشتان وزیران هم ناستی بلوس وزیران هم ناستی چو عمره دا کمزوری خبره دا چو عمره دا شرم خبره دا چی او 26 ساله جوان منظور پشتون تال روان دی بزرگون انسانان جلوس ندی دا روان صرف دری کسان و روان دی پول گورنمنٹ پریشان دی اور نوٹیفیکیشن جاری کی چتا با واپس کراچی لزی بے کراچی لچی رالی کراچی لمر ملگری ورالو چو مجھے سبا سہار لگو اسلام آباد لی مگر دا کراچی دا ائرپورٹ نی دا باندی نپری خود دی حکومت ورطولیات وزی اسلام آباد بارال چهر چی دی دا پا تاریخ کی آویا کال دا پاکستان کیجی چی جوڑ سوی دی دا ناروا دا ظلم دا دا پشتنو سر کیجی پخری افغان بچا خان بابا دی دروو سپوری دا اندوستان ایجنٹ بولی غدار بولی خان شهید عبدالصمد خان اڅکزی دی غدار بولی سم اسفندیار ولی غدار بولی محمود خان اڅکزی غدار بولی نن منظور پښتون هم غدار بولی دا خبرې زموږ غوږونه اوس په دې پاخه دي په دې کې موږ فکر نه کوو خو یوه خبره کوو مگر هغه په اردو کوو بخښنه غواړم جیسے کہ آپ کو معلوم ہے اس دن آئی ایس پی آر کے ترجمان آصف غفور صاحب کا بیان آیا کہ پی ٹی ایم اور منظور پشتون حد میں رہے ریڈ لائن کراس نہ کرے آصف غفور صاحب ہم آپ سے پوچھنا چاہتے ہیں کہ یہ حد کا کیا مطلب ہے حد کیا ہوتی ہے ریڈ لائن کا کیا مقصد ہے ہم تو سادہ پشتون ہے ہم کو ریڈ لائن کا مطلب جانتے بھی نہیں ہے کہ آپ کی نظر میں ہے کیا مگر ایک چیز ہم کو معلوم ہے جب امریکن ہیلی کاپٹر سلالہ چیک پوسٹ پر ریڈ لائن کراس کر کے آئی ادھر پاکستان فوج پہ بمباری کی اس ٹائم آپ کدھر تھے اور ایک امریکن شہری جو غیر قانونی طور پہ ریمن ڈیوس جس کا نام تھا دو پاکستانی شہریوں کو سر عام گولیوں سے بون دیا گیا آپ نے اس کو کتنے پروٹوکول کے ذریعے امریکہ واپس بھیج دیا ریڈ لائن اس نے کراس کی تھی دوسری بات
مولانا خادم حسین رضوی جو ہے اسلام آباد پنجاب میں یہی کراچی میں روڈ بلاک کر کے عدالتوں کو گالی دے رہے تھے, تمام پارلیمنٹ کو گالی دے رہے تھے, سینکڑوں گاڑیاں جلائی, لوگوں کو گالیاں دے رہے تھے. ریڈ لائن تو اس نے کراس کیا, آپ نے کیا کیا؟ یہ کراچی کا یہ درندہ صفت ایس ایس پی راو انور جس نے 444 جیلی مقابلوں میں ہزاروں سینکڑوں لوگوں کو شہید کیا گیا, اس نے جو ریڈ لائن کراس کیا آپ اس کو پروٹوکول دے رہے ہو. مگر دوسری طرف منظور پشتون پاکستان کے آئین اور قانون کے اندر رہتے ہوئے اپنے حقوق کی بات کر رہے ہیں. محمد شیر نے تفصیل سے بات کی, دوبارہ اس کو ریپیٹ کرنا مناسب نہیں ہے. منظور پشتون کہتا کیا ہے, بہت سادہ لفظ ہے, انڈیا پاکستان کا دشمن ہے. یہ ہم نہیں کہتے, یہ ریاست کہتی ہے کہ ہندوستان ہمارا دشمن ہے, اور ہندوستان کی جو ایک خفیہ ایجنسی ہے راہ وہ پاکستان کی نظر میں ایک خوفناک اور درندہ صفت ایجنسی ہے. پاکستان کی ریاستی ادارے کہتے ہیں کہ پاکستان میں جتنی بھی دھماکے ہوتے ہیں وہ راہ کرتی ہے, مگر راہ کا ایک ایجنٹ کلبوشن ان کو گرفتار کر کے ابھی بھی جیل میں ہے. ابھی آپ غور سے سنو اس بات کو, کلبوشن کے لیے اس کی بیوی اس کی تمام رشتہ دار ان کو اجازت دی گئی آ کر کے ادھر اسلام آباد میں کلبوشن سے ملاقات کرائی گئی. اور دوسری بات اب بھی مہینے میں ایک بار وہ اپنے گھر والوں کے ساتھ لائیو کال پہ بات کر سکتا ہے. آپ منظور پشتون صرف یہ کہتا ہے کہ آپ کا رویہ کلبوشن را کا ایجنٹ پاکستان کا دشمن جس کے ساتھ آپ جس طریقے سے جو رویہ رکھ رہے ہو ہمارے پشتونوں کے ساتھ کم از کم اس دشمن کا رویہ تو رکھو, اس دشمن کا رویہ تو رکھو. مگر یہ عجیب بات ہے, منظور پشتون قانون اور آئین کی بات کر رہے ہیں اور آپ اس کے مقابلے میں اس کو غدار کہہ رہے ہو. منظور پشتون کیا کہہ رہے ہیں کہ احسان اللہ احسان جو طالبان کا کمانڈر تھا سر عام آ کر سلیم صافی کے ساتھ پروگرام میں کہتا ہے کہ جو اے پی ایس آرمی اسکول میں 150 بچوں کو قتل کیا گیا اس میں میں ملوث ہوں, جتنے دھماکے بھی ہوا ہے اس میں میں ملوث ہوں. مگر میں آپ لوگوں سے پوچھتا ہوں, احسان اللہ احسان کدھر بیٹھا ہوا ہے؟ جی ایچ کیو میں بیٹھا ہوا ہے. افسوس کی بات ہے آ کر ادھر پی ٹی ایم اور دوسرے وطن پرست قوم دوست قوتوں کو آپ لوگ دھمکیاں دے رہے ہو. عزیزانو خبر مجھ دا کو دا خبر مجھ خالی صرف ددی دا پارا کولے کہ مجھا اپی دا رکم پی اتفاق سو دا کراچی ملگری منظور پشتون راغلی ہم دیتا ہو کراچی تا. منظور پشتون سلام مرنلے دا کراچی نا پیسے نا گوشت لے نہ چمج دل تو پی اتفاق سو منظور پشتون تو سب فائدہ رسی فائدہ ما ہوتا تھا رسی داغا خلق چی دا والا خلق دی کا ہر کل پا کراچی کی دا ہر پشتانا سر زیادو موسلو یا ناروا عملو سر اوسو کما ہوتا دا سی پی اتفاقو دا رکم پر یو زیبان دی را گنڈی دل زتاستا قسم آخما چی قسم دا کبیات سو دا چاپ لارم دا تا سر زیادو بو کی منظور پشتی نو خبر مجھدا کہو چھ پشتنو تی تو مجھ خواست کہو خواست در تکو کہ مجھو تی دا سی بی اتفاق کہو مجھ دا ایو خبر آلال اعلان کہو دیوی سیاسی پارٹی سر دا پی ٹی ایم ایچ اختلاف نستا ایچ اختلاف دیوی سیاسی پارٹی سر نستا ہر پشتون چھ پا کم سیاسی پارٹی کی زندہ باد آغا دا پار آغا پارٹی مبارک. مگر کله چې خبره د ننګ د غیرت د پښتو او د اتفاق رااله بیا نو پر هر پښتانه باندې فرض دی چې بیا دا رقم راغونډ سي او د خپلو حقوقو دپاره خبره وکړي. او که ما تا اتفاق نه کوئ
که ما و تا چیر اتفاق نکاوی بیا باز ما استا دغا انجامی چه زما استا مشر یوزی لدی دی با بیا نوٹفیکیشن جاری کهی چی دلتا بنا رازی کوټه د پښتانه شار ده دا د پښتنو شار دی دا د چا د پلار جایداد نه دی یو پښتون د خپل کوره څوک نشي ګرځولی خو خبره دا ده ما او تا باندې دا فرض دی چې ما او تا د خپل اتفاق را ټینګ کړو او بله خبره دا کوو چې منظور پښتون یا پی ټی ایم د خلک ننم په امت اخبار کې بیان لګېدلی دی چې حکومت کاروایی کرنے کے لیے تیار ہے هیڅ کاروایی د چا پلار نشي کولی غلط کا بس الحمدللہ پښتانه هغه پښتانه نه دي د دې ځینې ونیسئ تر خیبره پورې بیا ځه تر کوټې پورې بیا د افغانستان پښتانه بیا چې په ایروپو په عربو کې کم پښتانه دي دا ټول د منظور پښتون سره ولاړ دي د چا پلار و ده ته په سپک نظر نشي کتلی خو خبره دا ده منظور پښتون او د پی ټی ایم دغه کم پنځه مطالبات چې دي دا که سر پرې کوي دی که دمکیانې وایي که حد ورته وایي که ریډ لین کراس ورته وایي دا خبرې به موږ کوو او خامخا به کوو خامخا به کوو او یو پښتنو موږ تی ته خواس کوو هر پښتون په کار دی چې والا د امت اخباره بایکاټ وکړي پښتانه ګوري په تا باندې خرڅوي ستا پیسې باندې دی خپل کاروبار کوي او امت اخبار راواخه همیش د پښتانه په دښمنۍ کې دی پر فرنټ لین باندې ولاړ دي نو پښتنو ته یې زموږ خواست کوو چې دا جاسوسه او دا مخبر اخباره سبا یې بالا بایکاټ وکړي یو بله خبره عزیزانو یو بله خبره په کار دی چې منظور پښتون دی کراچی ته راغلی و دی راغلی هم د دا تنظیمي سرګرمیانو کې و په کار دی چې موږ په هره موله په هره علاقه کې خپلې کمیټې جوړې کړو منظور پښتون ووټ نه غواړي منظور پښتون پارلیمنټ له نه ځي منظور پښتون د تاسو روپۍ نه غواړي صرف یوه شیله راغلی دی چې تاسو خپل اتفاق وکړئ که ما او تا اتفاق وکړو زما او ستا سر به محفوظوي زما او ستا مال به محفوظوي زما او ستا پښتون بهادر پښتون منظور پښتون منظور پښتون پښتون بهادر پښتون منظور پښتون منظور پښتون لر افغان یو موږ ټولو پښتنو ته دا خواست کوو وروره که څوک د پی ټی ایم ملګري دي کې نه دي که هر پښتون د رینجر زو یا د پولیسو والا بېګنا پورته کوي د موږ سره حال ونیسئ هغه رینجر د هډکوارټر ته به موږ د زراو انسانان زو درنه به کوو هم بیا د تڼې ومخته کوو دا به تی ټول راسره ملګري کېږئ که په کراچۍ کې د هر پښتانه سره زیاتوب کېدئ موږ به ټول سره ملګري وو هلته به ځو اوس یې تاسو وینئ دا انکروچمنټ په نامه باندې چې موږ روډونه صفا کوو په ټوله کراچۍ کې کاروایي روانه ده صرف د پښتانه جایداد مسمارېږي صرف د پښتانه جایداد مسمارېږي اوس یې پر دا لاسف ومخت یې ستا دوکانونه در ړنګ کړو اوس یې خپل کنټینر ولګول پر تا باندې خپله دوکانداري کوي ته چې خپل روزګار غم نه خورې ستا ورور ستا بچی ریاستي ادارې تنګوي ته غم نه خورې ته د خپل مشرانو غم نه خورې بیا ته ګسره کوې څه یو طرف ته وایې چې زه پښتون بهترین مسلمان دی بهترین مسلمان معنا دا الله پاک وایي چې افضل ترین جهاد هغه دی چې د وخت و ظالم ته سپینه او صفا خبره وکړي نو نن دا دی په پښتنو کې بهترین مجاهد منظور پښتون را پاسېدلی دی و ظالم ریاست ته سپینه او صفا خبره کوي او ټول پښتانه Thank you.
ژوند دا خبره کوو په کار دی چې په ټوله ښار کې په کراچی کې چې هر ځای د پښتانه آبادۍ دي په خپله ګلۍ په خپلو مولو کې د 15 کسانو کمیټې جوړې کړي او د موږ سره رابطه وکړي. بل رقم عزیزانه نه خلاصېږو بل رقم نه خلاصېږو. موږ اول بیان کړی دي چې موږ پر سیاسي جماعتو اعتراض نه کوو. سیاسي جماعتونه یرغماله دي. هغه ظالم ریاست هیڅوک ودا ته نه پرېږدي. دی وایي چې زه څه وایم هغه به تاسو منئ. مګر سپینه او صفا خبره دا ده چې نه او د منظور پښتون خبره دا ده چې ظلم کوي بیا یې موږ خلاف یو کاغه یو فوجي جرنیل یې کاغه میجر یې کاغه برګیډیر یې کاغه عدالت یې کاغه پولیس یې که هر څوک دی چې ظلم کوي موږ یې خلاف یو. ټولو پښتنو څخه خواست کوو چې په دغه تېري کې په کار دی که بیا موږ پر یو شی درنه یا احتجاج کوئ په کار دی چې داسې په ننګ او په غیرت راوځئ او موږ ته اتفاق وکړو. او دا یوه خبره زه بیا کومه که په کراچی کې رینجرز یا پولیس هر پښتون یې په هر نامه بې ګناه تنګاوئ تی د موږ سره حال وکئ ملګري موږ مې سی ملګري یو اول به پر پرنټ سیټ لین باندې موږ ولاړ یو تی راپسې سئ که پولیس وو تڼې و مخته درنه کوو که رینجرز وو د دې هډکواټر و مخته درنه کوو مګر ظلم بالا نه منو. عزیزانو په اخر کې زه یو ربیا ستې د ټول شکریا دا کوم چې تاسو رالاست او د پی ټی ایم دغه احتجاجي درنه مې کامیابه که خو دا زموږ ستې د ټولو فرض دی. نن د منظور سره داسې اوسو سبا د ما او د تا سره کیږي سبا ستا بچی پورته کوي ناجایزه موږ تاسو وینو چې پولیس د پیسو دپاره زما او ستا ځوانانو وروڼه بچیان پورته کوي پر دې به اتفاق سره کوو. نو ستاسو یې کور ودان زه خپله وینا پر دې شعر خلاصوم وای کمیسر قلم قلم کې یو قدم به په شا نسم کمیسر قلم قلم کې یو قدم به په شا نسم زه ملګری د منظور یم معمولی خبره نه ډیره مننه مشران. زه د خپلې مشرو نه ډیر شکر ګزار یم چې دغه د میز سره موجوده دي. د خپل نوجوان ملګري د طرفه زه خپل مشرو ته یو شعر عرض کوم. وایي چې تل به په لار د میړنو سره ځم یمه پښتون د پښتنو سره ځم وایي اغیار چې د دوزخ ژبه ده زه به جنت ته د پښتو سره ځم. چې تو کال وي انشاءالله میږ په دغه نه درنا غونډه باندې میږ دغې زوی ته تشریف راوړي. ډیره مننه د دې ملګري له دې شعر سره زه د دې مظاهرې اختتام کوم. ډیره مننه تاسو هر کله چې د مظاهرې کال راایسي د مظاهرې کال راایسي نو تاسو راځئ دلته مظاهره کوئ او زه ټولو ته وایم چې اوس به ملي اتڼ کوو د پښتنو یو انقلابي سندره به لګوو فقیره ګور جمالی ګور دنی بخش ګور چې کوم ملګری دي چې کله اتان خاتم شي مظاهره ختم شي دغې سزا کې ته ځان نه راورسه وای دغه نه مطلب غونډه په یو دوشي چې کوم د ټرانسپورټ باندې هغه شروع شي ملګرو ویډیو ګروپونو کې زیات نه زیات شیئر کړئ. Thank you.
Yeah.
پختون یو پورم نده دی پختون ظاهر اکلا جدا پورم نده ہلو چی دا فقیر گوڈ اور چکے ما یخسرا اکشاب رغلی ور پورم دادا حسرت دے دنیا دے اخکار گو جے پختون پورم نده پلیارے پر پورم انتا رکا بندے واپسی وی لیارے نا بند کے بل اچھا تو تکلیف ہونا ورکے پلیارے سون نارا مارا دار شے با ملگر ہوتا صرف آمن یو پیغام ہوتا تن چکو مو دا پختونو یو پورم نا تنو یو ملی تن دے نو دا دنیا تا مخ کار گوالا چی دا پختون یو پورم نا دے پختون کلم دا شدگر دا غدار نشی کے دے ملګرو دا زموږ پوره من احتجاج درنه وه د منظور صاحب په حق کې نو هغې لکه په کوټې په هغې کې په کم بلوچستان حکومت چې په کوم پابندي لګول د هغې والي سره درنه وه یو کامیاب یو پوره هم نه وشوله او تاسو ټولو شکریا ادا کوم چې دومره موقع تر لایق او ملګرو شیر کړې ده ټولو ډېره ډېره مننه او اوس به انشاءالله زموږ درنه په دې ځای باندې اختتام اختتام ته رسي نو تاسو ډېره ډېره مننه ده ملګري ټول روان دي کلي ده نو شکریا شیر محمد ساجی تو ماما گولا دا کال اس ٹائم نے پلا رہے گیما ان شاء اللہ بیا بدر تک کال ہو کم اثر ٹائم ٹھیک تھا اس اجازت رکھے ٹھیک تھا ماہر ریحان ماہر ریحان بھائی یہ کراچی سوراب کوٹ کا علاقہ ہے جہاں پہ ملک آغا ہوٹل ہے الاصف سے تھوڑا سا آگے اجازت رکھے ملگرو کا خپکے گئے نا اس بدل نظر لاڑ شما ان شاء اللہ او دا مشران دین دا به موزی کو را کوړه دا مشر د دینه د پوسکو د کراچی د پی ټی ایم په واره کې پہله ځل د کراچی پی ټی ایم په مضبوط احتجاج شو پہله ځل د دمکی ملو شو دغه باوجود غیر اغله د دې سوال نه دمکی دا دا دم کې نه چې کوم دي دا هم ته ملاوي کی بار بار او خلک بدل کې نه پاګه تو ولا کوم څه وږي نه دي مونږه صرف د خپل پین قلم قلم په ذریعہ خپل امن غواړو خپل زندگی غواړو په پاکستان کې دا وګوره دا ما به یو بشاره و دي وسه د کلاس نه رالم او بل خبر دې ملګری وکړه چې پی ټی ایم دومره کامیاب او احتجاج هم کوو نو دا منظور صاحب چې کومه دوره شو وکړه چې دا لاپاک کامیاب کړل او دا غری دا عمر په پی ټی ایم په دومره تیرا
ملګرو بس اجازه اوس راکړه ټیک ده